حضرت یوسف علیہ السلام چې کله د مصر بادشاہ شو سختې خو په ډېرې تېرې شوې ورونو کوې کې وغورځه بیا جیل ته هم لاړ خو چې کله د مصر بادشاہ شو نو په مصر کې قحط و قحط نو د غله ټوله سنبال کړې وه قرآن شریف کې راځي بادشاہ خوب لیدی هغه تعبیر دیستی ټوله غلې سنبال کړې وه نو په کنټرول به یې ورکوله ګزارش سره پخوا زمونږ په دې وطن کې هم چې کله چینی مینی نه کېدل نو بیا به حکومت په کنټرول چینی ورکول نو غله به یې په کنټرول ورکوله نو خلک به راتلل او ده به تپوس کو څو کسان یې په کور کې دومره نو وله به یې ورکوله نو یو هلک راغی یوسف علیه السلام ته او د یوسف علیه السلام نه غله وغوښته نو هغه وله غله ولیکله نو خادمانو ورکړه لاړ یو ورځ دین پس د هلک بیا راغی چې بیا راغی نو بیا یوسف علیه السلام وله غله ولیکله په کاغذ باندې چې دومره دله ورکې نو هغه غله یې وله ورکړه نو بیا لاړ یو څو ورځې پس بیا راغی یوسف علیه السلام ورته ویې لکه ته خو دوه درې ځله رالې که نه ویا نو ته پې څه کوې په دې غله دا خو ګوره قحط دی دا خو مونږ لږه لږه ورکو هغه چاله ورکو چې کوم مجبور خلک دی او ته روزانه راځې ته خرڅې که څه چل کوې هر وخت مونږ چاله غلې نه ورکو دا هلک ورته وایي چې بادشاه سلامت ولیکه که ځان مې درته وښه او خپل تعارف مې در سره وکړه ګورې چې څونه غواړم بیا به راکې دا ټوله خمبې او دا هر څه به بیا راکې که ځان مې درته وښه بس هغه قلم کېښود وایي ته څوک یې لاول ځان وښایې وایي بس ما پرېږده و که نه ولیکه غله دومره راله ولیکه نه لیکم ته یې څوک زما رونو کې څوک یې که څوک یې وایي نه زه هغه کس یم چې په تا زلیخې الزام ولګوو سپۍ دې ما کړې ده او یو ځل زلیخه خو مینه وه په یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام له خو الله حسن ورکړی نو زلیخه په هغه په کوټو کې دننه کمره چې کومه وه خاصه کمره هغه یې ورته ناوې کړې وه پالنګ یې ښودی و ځان یې هم ناوې کړی و خشته کړی او یوسف علیه السلام خو یې غلام و آواز یې وکړه راشه او چې څنګه یې دننه کړه نو دروازې یې ټولې جرنده کړې یوه بله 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 او چابیان یې ځان سره کېښود خدای دا څه پاک جنجال وړی ده یوسف علیه السلام ته زلیخې وایي ما ته نه ګورې هغه به ښکته کته وایي نه تا ته ولې وګورم زه خو ستا غلام یم چې څه حکم یې څه کار یې راته وایه تا ته ولې ګورم یوسفه دا سترګې دې څونه ښکلې دي ځان ته یې مایل کوه دا جال دی ګیری یې وایي د ټولو نه مخکې به دا پټېږي یوسفه دا مخ دې څومره ښایسته دی دا لاسونه یې څومره ښکلي دي دا ویښته دې څومره ښایسته دی وایي دا چې قبر ته لاړ شي وبه دوړېږي ختم یوسفه ما ته وګوره زه څومره ښکلی یم ته څومره ښکلی دې کوټه کې هېڅوک نشته بې زما او بې ستا نه نن به زما خبره منې ګناه به کوو یوسف علیه السلام ورته څه وایي الله اکبر او ورته وایي انه ربي احسن مثوایه انه لا يفلح الظالمون ماله چې دا ښکلی ځای راکړی دی د بادشاه دا کور دا د دې خپل حسن د وجې نه دی او دا چا راکړی دی الله نو الله خفه کړم دا سترګې خدای راکړي دي نو الله خفه کړم تا ته وګورم خو الله خفه کېږي دا خوبصورتي الله راکړې ده چې زنا وکړم نو الله خفه کړم ولې دا سوچ پکار دی ډېر خلک نن مال په ډمو نولي په جړاګانو نولي په زناکارو لګئ په ډمو لګئ دا چا درکړی دی الله دا سوچ وکړه چې دا مال الله راکړی د خدای په دشمنۍ کې ولې ولګو دا جبه دا سترګې دا غوږونه دا مخ دا الله راکړی دی نو زه پې خدای خفه کړم زه خو به ډېر بېوقوف یم چې زه په دې الله خفه کړم ولې پې الله خفه کړم نن دې الله خفه کړه نو دا چې کوم ذات دا اندامونه او دا حسن درکړی دی دا زور به درنه وباسي بیا پرېږدي به دی نه
بیا به توبه وباسې او توبه به دې هم نه قبلېږي. او ته وایي انه ربي احسن مثوای، دا ښه ځای چې را کړی دی د شکل نه وجې، ښکلې شکل نه وجې خفه کم. انه دا خو زه به ظالم شم، ظالم نه کامیابېږي. زلیخا ورپسې را پاڅېده وایي نن په زور به دې ګیروم. یوسف علیه السلام لکه سوچ وکړه چې یا خدایه دا خو زه ګناه په ما په زور نشي کولی، خو لاس به خامخا راچوي. نو چې یو ښځه ما ته لاس هم راواچي زما دپاره لویه خبره ده. زما سه وجود سره دا جنګېږي، ما به پرېږدي نه، زه به ترې ځان ساتم، خدا به ما ته لاس راچي، دا هم لویه ګناه. نو خدایه زه به خپل وس وکړم دروازې ته روان شو. د انسان دا وس خپل وس پکې، دا به نه وایي چې دروازه خو جرندره څوکم، نه خپل وس یې وکړه روان شو. ته د ګناه نه ډېر خلک ما ته ټېلیفون وکړي یاره یو ګناه کې مبتلا یم څوکم، توبې مې وایستې، قسمونه مې وخوړل، خو بیا دا ګناه کوم. زه ورته وایم د ګناه ځای بدل کا، چې کم ځای درنه ګناه کېږي دا ماحول بدل کا، په خپله به ټیک شي. که د اوبو په ډنډ کې ولاړې او ته د زمزم اوبه هم په ځان باندې اچوې